د وادي مدک لشت بالپنک په سیمه کې په سلګونو خلکو د یو پښتون زرم خان په کور باندې حمله وکړه. په دوی پرله پسې ډزې ومو کړې. دوی نه صرف د چادر او چاردیوارۍ د تقدس خیال نه ساتو، بلکې اتیا کلن بوډاګان او زنانې هم په وهلو وهلو زخمي کړې او بیا یې دوی د خپل کور نه اغوا هم کړل او مدک لشت ته راوستو نه پسې په یو کور کې یرغمال کړل چې وروسته د تانه دروش ایس ایچ او او پولیس دوی برآمد کړل. حمله کوونکي ډله د پوشیدین په چراګه او بلپنج په ځمکه دعوه کوي. زنم خان وایي چې دا ځمکه هغه د شهزاده صدرالملک نه په 40 لکه روپۍ اغستې ده او هغه سره ټول قانوني سندونه هم موجود دي. د 450 کسانو په یو کور حمله د چترال په تاریخ کې لومړۍ پیښه ده چې د سیمې خلک پرې سخت تاوتریخوالی لري. بارا مډک لسټو سره زمونږ یو مسله راغلل. مډک لسټو زمونږ په بانډه باندې قبضه چولی ده او اټیک یې کړی دی او زمونږ زنانه او ماشومان څه بېزتیانې کړي دي. د مډک لسټ والاو تقریبا 400 کسانو په یو ځل باندې حمله وکړه او ټول زمونږ کسان هلته محاصره کړه. زمونږ زمینات، زمونږ فصلونه، زمونږ هر څه هلته تباه کړه او هغې نه وروسته چې کومه دی زمونږ کسان یې ونیوه، کلي ته یې راوړه سره د زنانه وو او هغو سره یې بېزتي او ګستاخي وکړه او والټه کول یې ورسره وکړه. د مډک لشت خلکو د چهارشنبې د ورځې نه دغه سړک هم بند کړی دی او دوی قانون په خپل لاس کې اخیستی دی. په بلپنج کې دغه کورونو کې 15 زنانه او ماشومان په کور دننه تر اوسه قیدیان دي، خو د مډک لشت خلکو لاره بنده کړې ده. هغوی ته خپل نارینه هم نه پرېږدي او د خوراک ساک شیان هم. کله چې زموږ ټیم د اصل حقایقو نه د پرده او چتولو په غرض هغه ځای ته د تلو کوشش وکړو چېرته چې دوی حمله کړې وه او د هغوی کورونو او فصلونو ته نقصان رسولی دی، نو دوی یو ځل بیا قانون په خپل لاس کې واخیستو او د میډیا ټیم یې هم پرېنښودو. په دې مهال د پولیس دوه سپیان هم ولاړو چې هم د دغه کلي وو او د هغوی موجودګیه کې دا لاره په غیر قانوني توګه باندې بنده وه. زموږ ټیم د ډسټرکټ پولیس افیسر چترال سمیرا شمروز خان نوټس کې هم دا واستله چې دا خلقه د میډیا ټیم هم نه پرېږدي او د پولیسو په موجودګۍ کې دوی لاره بنده کړې ده. هغې د دوی په ضد باندې د قانوني کاروایۍ کولو باور ورکړو. دې خلکو تر اوسه پورې لاره بنده کړې ده او مریضان هم اسپتال ته نه پرېږدي. ګوجر یم داسې منډه لاش تر تمه او په دې روډ نه پرېښودم، وایي مونږ نه پرېږدو زه بېرته وایي ستا مرګ په کار دی که نه تو دې ځای نه واپس شي زه واپس دوایی پسې تلمه. د دروش پولیس کراسی فایار کړی دی او د دواړو ډلو نه دوه کسان هم گرفتار کړی دی. د زرم خان کورنۍ د چیف جسټس او د اعلی چارواکو نه غوښتنه کوي چې دغه خلکو خلاف دې سخته قانوني کاروایی وشي. چا چې دوی په کور حمله کړې ده او دوی اغوا کړي هم دي، دوی د لارې د پرانیستو هم غوښتنه کوي ځکه چې د دوی ماشومان او زنانه د مخالفې ډلې په وجه تر اوسه پورې په کورونو کې قید او لوګو توګو سره مخ دي. ګل احمد فاروقی، ملکن ټی وی، چترال.